خیراغله او هرکلی تاسو ته په کمپیوټر ورډ کې زه محمد ادریس او نن موږ د ټوکیډ اوم نمبر ټیوټوریل جوړو. په دې ټیوټوریل کې به موږ ډسکس کوو سپلاین، الیپس او الیپس ارک. راځو خپل کلاس طرف ته. په کیبورډ کې موږ پریس کوو اس پی ال سپیس، زموږ سره سپلاین پک شو، کلیک هم وکړو، زموږ سره سپلاین جوړیږي. سپلاین زموږ سره د ایرریګولر شیپ جوړېدو دپاره زیات یوز کیږي. دې څه نور اهم داسې کار نشته. دا به سلیکټ کو او په کیبورډ کې به ای سپیس پریس کو، دا به موږ اریز کو. راځو الیپس ته. د الیپس شارټ کې زموږ سره ای ال سپیس، ای ال سپیس مې پریس کو، کلیک مې وکړو، F8 په ورته آف کو، دې له به ورکو 2 فیټ او بیا 2 فیټ. زموږ سره الیپس جوړ شو. الیپس بیزوي شکل ته ویلی شي، د انډې په شان شکل چې کوي. دې له به موږ ورکو ډي آی، زموږ سره چې کوم اولنی ډسټنس ورکړو موږ 2 فیټ، اب هم هغه 2 فیټ دویم ډسټنس چې کوم ورکړو هغه به څه کېږي، ډبل کېږي. دا پوینټ او دا پوینټ 2 فیټ، دا پوینټ او دا پوینټ. اوس موږ دا الیپس جوړ کړو، دا ورټیکل دی. موږ چې موږ ته یو هارزنټل الیپس پکار دی، نو زه به ای ال سپیس په کیبورډ کې پریس کړم، کلیک به وکړم او اپ طرف ته ولاړ شم. دې له به ورکړم 2 فیټ اور بیا 2 فیټ. زموږ سره هارزنټل الیپس جوړ. ډي آی به راوالو، دا 2 فیټ شو اور دا 4 فیټ. لازمي نه چې تاسو 2/2 ورکوئ، لکه زه ای ال سپیس په کیبورډ کې پریس کړم، کلیک مې وکړو، 2 فیټ 3 فیټ هم زه ورکولی شم. نو زموږ سره به داسې دا 2 فیټي او داسې به 6 فیټي. زیډ سپیس ای سپیس مې په کیبورډ کې پریس کړو، دا مې زوم ایکسټینډ کړو، دې له مې ورکړو ډي آی، دا زموږ سره 2 فیټ شو او دا 6 فیټ شو. دا به سلیکټ کړو، دا به ایریز کړو. راځو الیپس ارک طرف ته. ای ال سپیس ا سپیس کلیک، دې له به ورکړو 2 فیټ سپیس 2 فیټ سپیس، سټارټ انګل 0 اینډ انګل 45. نو دا زموږ سره د 45 ډیګري پورې الیپس ارک جوړ شو. لاین به راوالو، دیز نه دا پوینټ او دا پوینټ. دا به موږ چیک کړو، د انګل ډي ا ان د ډایمنشن انګولر شارټ کې دا به پریس کو او دا به پریس کو. زموږ سره دا انګل د 45 جوړ شو. خو که زه ای ال سپیس راوالم، ا سپیس پسې پریس کوم او کلیک کوم، دې له ورکړم چې 2 فیټ 2 فیټ، سټارټ انګل 20 او اینډ انګل 60. اوس د لاین راوالم، دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ. نو دا انګل به زموږ سره د 40 وي، ځکه چې موږ سټارټ هلته د 20 نه اخیستی. دا زه چې کوم ډي ا ان، دا پوینټ او دا پوینټ، نو دا زموږ سره 40 ډیګري انګل باندې الیپس ارک جوړ شو. د کمپیوټر ورلډ د طرف نه زموږ سره ټوکیډ اوم نمبر ټیوټوریل. په دې ټیوټوریل کې موږ سپلاین، الیپس او الیپس ارک ډسکس کوو. انشاءالله په نیکسټ ټیوټوریل کې به موږ انزرټ بلاک او بلاک